د کابل شهر هندوانو او سکانو د جمعې په ورځ د دوی مذهبي جشن ولمانځه. هندوانو او سکانو ویل د هیواد ناوړه وضعیت د دوی پر ژوند هم منفي اثر کړی چې ملکیتونه یې غصب شوي او حتی اوس یو مرکزي هندو سوزان هم نه لري. پس باید به خاطر رفع تبعیض مذهبی، تبعیض زبانی، تبعیض قومی، تبعیض جنسیتی که تبعیض بین زن و مرد است و متاسفانه که همیشه کارهای زنها مد نظر گرفتن همیشه باید جدی مبارزه کرد. په همدې مناسبت د کابل شهر د کارتی پروان په درمسال کې یو محفل تنظیم شوی و چې یو شمېر دولتي چارواکو هم پکې ګډون کړی و. په یاد محفل کې افغان چارواکو ژمنه وکړه چې د هندوانو د ستونزو حل ته به نه ستړېدونکي هڅې ترسره کړي. سبا هم کاکړ، ازادي راډیو، کابل.